خان بابا په بوسو کې اوبه مه بوځه ټپ ښایه ځای ښایه وخت ښایه چې درځم مقابله کوم ریشانه ته وې خان بابا به ستا نه تښتي یعنې که ته زما د دې مټو برې دونه شان دي څیزې تا نه به زه تښتم دی که یقینا خامخا چیلنجونه کوي خان بابا ګاړی دی په ماشو ګاړی خو دې نشي وړی خیر تا ته به زه ټیکټر نیسم ټیکټر به درته نیسم او د زیشان ځای ته به دې بوځم او زیشان ته به خرګاړی نیسم ستا ځای ته به یې راولم او خپلو کې چیلنجونه وکړئ خو خدای ته ووایه پښتانه د دې خپل روزګار نه مه خفه کېږو به نه زمونږ د پښتانه چې کوم دي دا همیشه د ښځو په شانتې دا تو مې ډېر زیات خوښوي لکه دا د ښځو خبرې چې یو دوه ښځې لګیایي خبرې کوي خپلو کې یو بل پسې خبرې کوي یو بل پسې کنځلې کوي د یو بل غیبتونه کوي او زمونږ د نور باقي پښتانه چې کوم دي دوی ته غوږ داسې ایښی چې ودرېږه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه یم احمد سید او زمونږ دا نننۍ ویډیو چې کومه ده دا ډېره فضول ویډیو ده هېڅ مطلب او هېڅ معنا هم نه لري د دې ویډیو هېڅ فایده هم نشته دی خو تاسو مهرباني وکړئ چې یو 2 منټه فضول ویډیو ته ټایم ورکړئ نن سبا که چېرې موږ سوچ وکړو نو ساینس ډېره زیاته ترقي کړې ده او ساینس ټیکنالوژي چې کومه ده هغه ډېره زیاته په مخ کې تللې ده د دنیا دا نور ملکونه چې کوم دي دا مریخ پورې خو رسېدلي دي خو دې نه مخکې هم کوشش کوي چې مونږ به مخکې څنګه لاړ شو مریخ نه مخکې هم روان دي او انشاءالله لږ وخت کې به ډېر لرې پورې ورسي پاتې شو زمونږ ملک په کوم ځای کې روان دی او څومره ترقي کړې ده هغه هم تاسو سره شریکوم دا ویډیو را سره وګورئ او که مو خوښه شوه ملګرو سره یې شیر کوئ دا فضول ویډیو که نه م خوښېږي نو بیا مه شیر کوئ دا ویډیو ملګرو یو طرف ته که ساینس ترقي کړې ده دنیا مریخ نه مخکې رسېدلې ده نو دویم دلته کې موږ څه کوو دا په سیټ باندې وړوکی شانتې کلیپ تاسو وګورئ دا هغه پهلوان دی چې مونږ به زما خو دا یقین او زما دا امید و چې مونږ به په دې باندې په دنیا کې د روټۍ د خوراکي غټې مقابلې کوو یعنې دا به ډېر زیات خوراک کوي لکه خوراک نه علاوه د سره هېڅ څه هم نشته د سره که څه ونو د به دا د ماشومانو لوښي نه چیتول اوري هغه لوښي چیتی کوم چې ماشوم ته هم راوړي ماشوم ته به هم خندا ورشي چې دا لا څنګه لوښي دي چې دا یې رالي وچیتی په ده باندې به موږ د روټۍ غټې مقابلې ګټلې په ده باندې به موږ داسې مقابلې کولې کومه کې چې خېټه زیاته استعمالیږي داسې مقابلې به په دې موږ کول خو دی چې کوم دی د ماشومانو سره ځان سم کړی دی د هغو مقابلو نه ځان ویستو خفه کېږو به نه زموږ د پښتانه چې کوم دي دا همیشه د ښځو په شانتې دا تو مې ډېر زیات خوښوي لکه دا د ښځو خبرې چې یو دوه ښځې لګیایي خبرې کوي خپلو کې یو بل پسې خبرې کوي یو بل پسې کنځلې کوي د یو بل غیبتونه کوي او زمونږ د نور باقي پښتانه چې کوم دي دوی ته غوږ داسې ایښی چې ودرېږه څه کوي او هغه انجوی کوي مسلمانانو چې تاسو دا پردی تو مې انجوی کوئ نو خپله ساینس خپله ترقي وکئ تاسو که چېرې دا د بل تو مې انجوی کوئ نو دې نه راپاسئ خپل داسې کار په سوشل میډیا باندې وکئ هسې خپلې فضول امبیانې مه ضایع کوئ په دې باندې که چېرې اوس زه راپاڅېدم او په معاشره کې مې کنځلې شروع کړې چې پلانکي ستا خور او ستا مور او ستا ترور نو بیا به دا پښتانه زه پیژنم دا ډېر ښه زه پیژنم بیا به زما په معاشره کې عزت هم وي قدر به مې هم وي او خلک به وایي چې دا پلانکی دی چې ډېر کنځلو باندې مشهور دی او ډېر خلک به راسره سیلفیانې هم وکړي خو اوس که چېرې زه حقیقت خبره کوم نو حقیقت خبره په دوی باندې بده لګي دوی کې د حقیقت د زغملو او حقیقت د اورېدلو بلکل ګنجایش نشته په دې پښتنو کې دا خبره واورئ د یو بل ته نقلي چیلنجونه ورکوي یو بل سره په واټساپ باندې ناست دي رابطې کوي یو بل ته ویډیوګانې جوړه یو بل ته په واټساپ باندې استی چې نن مې دا ویډیو جوړه کړه په سوشل میډیا باندې پوسټ کوم ولې وګوره دې پښتنو کې خو دا د تو مې اورېدو عادت ډېر زیات دی که نه دا پښتانه خو ډېر ښه معلوم دي ماته چې دوه ښځې یو بل پسې لګیایي نو دی به ورته غوږ کېښی چې ورې دا پلانکی د پلانکی ښځې پسې څه خبرې کوي صرف تو مې اورېدل دی غواړي نو دی ته زه وایم چې خدای ته وګورئ چې دا خپل قیمتي وخت کم چې یو ځل چې کم ټایم لاړو کم منټ لاړو کم سیکنډ لاړو هغه دوباره تاسو ته نه راځي دا ډېر قیمتي وخت دی دا په فضول څیزونو باندې فضول تو مې باندې مه ضایع کوئ
دې کې خپل ځان د ترقۍ دپاره څه وکړئ چې سبا د شرمېدو نه بچ شئ، سبا درپسې څوک خبرې نه کوي. تاسو راپاڅېدلي او بس ایله بیله تو تو مې اورېدل غواړئ، بس